مانا خود دلور ده ورس نشیلی ده زخو با ده خمه ملشم ما مل باشم ده خمه زینب غمونه و دردونم کلا کلا در اغجن شی او که ده غم دلا سوی نیو مور و پلارمم جمده نوی پاتی شوی ای سریا زمان ایلور یو سری بیا داکتر تاو خایا چی ده چوبی لاج ولو کی خود ای خبر جا ورس بکلوی چی زمان رو با ماسر خبری وکی خبری وکی زینب زمون لون لیوانه نه دا خود هغه داسې جړکې وهلې ده چې د هغې نه به په راوتو کې ټیم لګي ډاکتران هم داسې وایي سری لورې سری لورې ستاره خو خوشی سپخ کرده دی را پاسا چه روٹه او خورو ساریه ای ساریه ساریه ساری تلی پیرونه ملټوا کوم وخت چې مې دلټې دو هاغه وخت ولې نه لټولم ها ساری محبت کوم د حیات چینه ده چاله پلاس نه د ورغلې هغه کې یو تخم شامل شوی زور پسې ما چې څومره لس پکی دې لپاره خدای زور زم چې په دې خوشاله کې مته یې راوړم او ته لاله سم له چې په خدای سیره سړي پلارا ساری ساری زکار لازم نزکنا پما سے احسان کے ورا سری دا ٹھیک تے چے تو خدے ہاتھ رکا ما تے زمانہ ما ما خلا ما تے سال اخلینا پر نا ما زہر لگی زہر ٹھیک تا خدا تا پوس کوری شو چے تے دوم نہ پرت وچا ما تے پتہ نشتا او چے زما مور پلا لا پتا کس لی کری چے زی سال اگر کولم ہا ویسا کا چے زپ یو اڑا کو تا سر نہ جوڑے گم ہاں تا سر ما خوری دلی چی دسلنا زلطا لاروی خود دلتا خو خبرا ولتا و خطا تا
ستاچ سم اوری دلی دی بالکل بکواس تے اوری دلی دی سما تالی تو گورا اف بل ایسیت تا ستاد پار لاشتا خود نفرت ٹھیک تا چتش پاڑا سم پاسے او ما تر پر مرے تعلیم کرے دی خود تعلیم دا غرور نا دا پوہے خود احساس نوم دی دا خم دردے او دا مینی نوم دی ستاد مینی دا ارمان بزو در انگستان تن دا کم دا خپل چل پر مڑ کی خوشوٹ پر دی لمدی نشی ستا پا خپل رکے چرس دی خو ما سرا سرا دا دی رگستان بل تخم یہ اس پر لی بھی او که خزان بی دوانا بے یوزے بینو یوزے بابو رورا تو ولی خپائی او ولی پریشان ہے خپاو پریشان بنیم چی دمرا پت بو کری دی زمان خوار زمو پخپل بابا سندہ اکلا خود ہے دینے کی بابو دیتا سن خبر ہے کہ بابو رورا پلے دادر کاشی پسر بانے چاہ سے ویلی دی سا سچلے کڑے دی اس چلے نہ دے کڑے پندر اخپل مزدوری کئی نما دا یار زوے دے اسی لوی نہ دا ستا لور بنا خاپا کئی نو لالا اگا یار خودیم پخوا خورے غستی دی او دا زوری نہ دا چی زوے دیم دا پلار پشان دی کاشب تا پلار پشان دے پلار قدم اچت کڑے او زوی پیخے نو بابو رورا نور رشتے خم نوی پچ استا پا نظر کی سوکو نو ویلے با دیو تا تخ پر فارو ہو کنا چین کاری واتا کڑے دی خود دی دی خود آخو سور ام پا گٹو ہو جی خاور یاد ہے دا اگر نا خوزما رور دا ینو پا گٹو نو مر دے گزارو نا بے پی کول او زلی ونیس پی خوڑا لیم چا اگل ملور وڑا کولا بابا خیر ہے حویرہ سنگی سنگ آل دے خیر کنا تاسو خیر شکر دے خیر دے جانگی را جی تکا لور سے جیدی ملمسے لگی سا لارم سلام علیکم کاشی پایا را تاسو خپا نشی زست تاسو پا وعدہ کے نو ما ماویل چی کاشی پلے مبارکے تاور شم خود دا سے ستا سم مجبوری وا چی دتر دلو پا وعدہ کے نوی زخ کار تا تلے ما نوال ترا تا یو ملگر زخمی شو نو آغا مو اسپتال تا یوڑو آغا سر ایسار شم نو آدر آنمیس شو ملگرے سنگا دے اس خا دے ز شکر دے ہو راجا دومر راگرے جو کور تلر شو سچے اوپر دبان دے کم راجا نا بیا بشی تالا راگلے ما تمی ولی دے اس بابو ما سر مل کار دے اغه پاس ورزا مڑ ہو جو شونڈی را مزا راج چے دبان دے اس کما نا نا دا پتہ کر شو بیا بشی ز صحیح تے ز السلام علیکم خدایا صورت خو مستری خو چې کور تراشو نظر مخ مستری شي.
پخم سپا خوا کنا ساریه ما پوری صحیح خود دغه سی خانده او اے تا دیوال دیو تول جوڑ کو سب دیر را پسو خانده کنا زما سگار دی چستا ہوندی لوہی پوری خانده او اے خبر او را حکم کوا جناب زدا مور کا رزم شپولا او تا چ مال وادل کم کا پنو نہ کڑی دی کنا اگے کی یوا جوڑا ہم د کار نشتا زما سے پیسے پکار دی سپی سالے جوڑی کم اغم سر دا پیزارو نہ دام رپ غصہ سے لوے سم رپ ایسی رپ کار دی چی 10,000 خوبی ٹھیک تا در بکم خو سبا یا بلو رس سبا یا بلو رس ستا وی بلے جابا گنڈل نہ گواڑی سو گور ساری ایک زما دام رکھتا نوکری خونی دا کلا خو دا بمزم تنخواہ پسر راخلم جگہ گزارا خو باکیا کلا ہر خبر منی تم آنے تا لگ رہے ماں اپنے کوشش خو پورا کرے دے اور بھی آتا تو خو در محمد لالا معلوم دے کنا چپا بار کی کوب لرگے دے لرگے بلکل ٹھیک دیوویل باہو ماما او دا بات خورا سرا پل ترو او چاچی تڑی دی ولی پا ماں کسی کامی ہے خجے داد مندن تعلیم افتے ماں او بیا کاشمی زما په مقابله کې څه شي دلته هم ستا قسمت خراب دی کنه خاوره بچي ساری هم ستا سورې په ګټو دي که چېرې ستا د ساری جوړې دي نو بیا به هم څه خبره جوړه شوې وه او که زما نه تپوس کې نو زما خو ته خوښ وې او مدام میں تا پورا گروہی سرا ستا پسر جگڑی کری دی او بابو ماما پساریا خبر لدا کور وانو چیزا بربادیم نو بران سنگ آبادی گی
دی نو بیا بیا ایسم نا ما سره میلاو شو ځکه مې تا ته وی کو ستا دا خیالی چې زه د بل چا په وجه ستا نه نفرت کوم نو دا ستا غلط فهمي ده او خبردار خبردار چې په ما داسې څه غلط الزامونه لګې یعنې ها بدلنی زما خدایا ما داسې څه ویلي دي خو الله دې نکي چې زه په تا باندې غلط شک وکم ته په ما غلط شک کولی نشي ځکه چې زما په زندګۍ کې داسې هیڅ څوک نشته او ستا نه د نفرت کولو وجه زما دا ده چې ته زما ایډیل نه پوه شوې بالکل پوه شوم خو سحر ما غوخه او روجی را لېګلې وې زما په لور ډېر زیات غوخه وکړې دې کنه نه مالا نه پلاو نه مراو نه هو نه چل چل راځي ځاله په خپل په هوا اوس کو وخت نه دی زه پرې دا وې خو کې شی وډېر زیات دی چته پیاز ټماټر کورې به گزاره وکړه خدای پاکا چې دا سړی به پس تنګیږي چې دې د کومه هوري جوړ دی به خبره به هندا واړولا الکه جهانگیر آشنا عیار خودی د دې واده سره بیخی غیب شو ته ګوره دی اجرې ته اړو بس راضی نه دا لاسکه یار اما کور والو کار تیلی وا وی چه خز ایڈی را کبر جن دا چه سر پسا مخلا خبریم نکی دا سوی یار زبون دا دی یار قو بیا دیر بد و رز بی اللہ دی و تخیر کی نو او یارانو دا پچامو میخ پل گرب گرده دی چی تاسی خان دی امتا یادو ما وری دلی دی چه بابی دیر تیز دا سم چاکو دی چاکو نه یار داسی خبر نشته دی خود مزاج لگا خاموش ده خپل کار سره کار ساتي خپل کار سره کار ساتي او کو زم د دیارم خیال ساتي نه یار سما خوړل خیال ساتي حکومت ته پوس کې کنه د جون په خوان خو اوس پوه شو اره که تاسو پاس حال تکینه ساده چا وی دي دلته راځه زه مخزه خو زما د زما چې سو غواړم پلاس کی وی والا ابلش پمې تبوا ټول شپې راته وی خطیره کړی دا ټول شپې راته سبقونه وی زه خویم چې دا چې خزه دی الله پاک هر چاله ور کی څنګه چې مال را کړی دا کاشي پته منی زما خزا زمانه بغیر روټیم نه خوري ځکه هر څومره د شپې نه وخت لاړم کنه هم د قشان وګی ماته ناستوي زه خدا کاشي پا زبدن لګور شم اغه اصغر چی ما را لروټی کړی دا نو اغه پسې ورزم کدی خو خی صحیح دا صحیح تاسو ورس زه زلا اړ میار په جم اسلام علیکم الله خیر خان لا را لا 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 را لا لا ساری آئی نن مال اخبلا پی جنگلو راکا زو سوکی اوستا سیم تو دلیکوال دلیک آغا لفظی کم چه غلط چی او لیکوالی وران کی او دا سی لفظ دا لیکوال خر پی خطا وائی چی دا ولی ہو خو زبد اخبل زلپ از مکا آغا تو خم کرم کم چه زغوارم ما سره یاره دار ساریه چرته دزر پټه دی پنچر پاتې نشي د ګولونو په ځای پکې چرته د نفرت مار کوم ډېر وې ټوکې ته ما یې وازه ولې نه پرېږدې ته چرته زی ولې نه ځان بس د خپل ځان چرته لاړ شي زما زړه به ته جانان چرته لاړ شي بس چې څه ستم کوي تا له اختیار یو دیکان به د خپل خان نه چرته لاړ شي
که پسر کوتا ساسی سب ہوگی وار غریب با دباران چر دلاش دا مخشر پورس دا مکن دل برا که ملاس تا دا گریوان چر دلاش کپن اگن دا پتار ور لد زلو که زگر دا دنیا چر دلاش او سړیا هر څه په برابر دي هر څه مله ته پوره کړی دي نه هر څه پوره دي بابو جلالا ما نه پسته دې کور مشر ته د دې کور او د خور په خیال ساتي بیغمه شه دادا تاسو نو وایې کنه دا زما خپل کور دی زه به خامخا خیال ساتم السلام علیکم مورې پولیس تړې سلام بچے پخپل کو کہ خپل مینا جون کا او دا خاون قدر کا زکہ چ دا خاون ډیر لوی مرتبه دا زینب خپل کو ډیر خیال ساتا او زدر نه لاړم دا الله په امان بابو ماما مانه چې سمر کیږي هغه کوم خو پته نشتا چتا سړی تک کومه هټی جوړ دے زما پر خودو تاړو تیار نه دی چې کم شرط ورته کم نو خ پورا کړي تدی سړی تر سو کو خبره سو سره کو ساری که حپکی گنا کنا دا زر پکی یو خبره زما و منا وای خبره ستا په مولو په هم اپلای کو ریا تو پدا سے کام کے کنا چدا خپل فارمولا و دے سنبھال کے دے ڈبل مو کے لا پانا پر جو زما پد شیطانی دماغ کے جو وڈے فینٹاسٹک آئیڈیا آ گلے دا ڈبل ویب لائن تو پدا سے کارو کے چے پکا شپ پان دے بزان لا دمیاشت خرچہ کے دے او دومره خرچه به پکې دي دومره خرچه به پکې دي چې دا غدا وس نه باري دا خبره دې بالکل ټیکو کلا ماما جی دومره خرچه په एकदम چې هغه اړو پوره کولې نشي بالکل او دا ورته هم وایا چې تر سو تا زما شرط نی منلې نو زبا تر هاي بورې مور کرایم ورته وایا چې مال ودا میاشتې پوره شل زر روپیا راکې سمره شل زر او دا خبره مې خوښو بابو ماما زمې دا خبره دا مور وخت را سوم الګ ور سره نورم مالګ مرچ کی یو زه کوم راو اچو تاسو ته پته ده چې زما ماخواري همدني دومره نه ده چې زه به پکې شل زره روپۍ ساري ته ورکوم کاشفا ساریه ستا ښځه ده ښځه او دا د دې په تا باندې حق دی که زړه دې ښه او که زړه دې بدي تا به دې له خامخا ورکوي پوه شوې ما خو یې د خط نه انکار نه دی کړی بابو ماما او د دې خر ضرورت ما تر خپله وسه پوره کړی دی
او د کور خوب خرچی وي ارسه د دې د مخه دي کاشپا دا یوازې واده نه دی کاکا جی تا نه هغه ضرورتونه نه دی غوښتي کم چې تاله په واده کې پکارو دا ټول زما د مور او پلار کارونه دي چې په یو توله کالی تا ته په ډوله کې کېنولم اوس خو مهلته تپوس هم نه کوي چې په ما الته څه تیریږي کاشپا موږ دا فیصله کړې ده چې تر څو پورې تا ساری شرط نه منلي نو ساری به دلته کې زموږ سره په دې خپل کور کې ستا سره به نه ځي شرط منظور دی در روان میشته لبا زو جدا شین زو روپه ساری تو اکم سلام ما تا پتا نشتا چه ستازو سم مطلب دی خود دار کاشب سر ظلم دی خود بده چل بانده بده جینه فزان بانده کوروان کی حاویرا که ساریه او زل د کاشب د کې د آزاد شو نو زما پوره یقین دی چې هم زما لاس بنیسی او بابو ما حاصل لګیا دی چې د ساری زنیم خو د هغې پسترګو کې خو زما د پاره یو د مینې جهان آباد دی جهان ایغلا ما خوستا ټولی خبرې واورې دي او ساری تا زما د زړه خبرې څنګه واورې دي حاویرا ستا د زړه خبرې چې زه نه اورم نو څوک پرې اوري ها ساری زه خو په تا ځکه یارېږم بابو ماما وایي چې هغه ستا سورې په ګټ وړي او ستا نه نفرت کوي او تا په یقین وکړو ها ته د بابو ماما په خبرو پسې ځې هغه خو دې کلي وران سړی ته رښتیا وې ساری حاویرا ته دنیا کې په دې خبرو پسې مزه په دې زړه کې ته آباد وې آباد یې او آباد به یې ساری ساری چرته لاړې ساری سو حاویرا آواز نه نه ما آواز نه دی کړی طبیعت خودی ٹھیک دی کنه زه ٹھیک یم زه ٹھیک یم خو یخنې داسې په مخه را واخېستم سما شیبره تبه را باندې راغله کوشش کولی را باغستی
نو زما پوره یقین دی چې اوبو ته به هم ځان ورسی او چې د پیرات په اوبو یزیدان کینی هلته خو به د کربلا حمزن خامخا ته تندې مري تکلیف باندھی سماج لڑتا سمر سکون رسی حیران چسو کما ماما جی دا ساری ہس مدد کولے نشم او دا کاشپی چوینا لیٹر لیٹر بھی نہ راکی اچھی گی تجھے پکما زانگو کے زانگے کا نا بابو اما داسی ہس خبر نشتا رساری پسترگو کی ما تا نفرت نخکاری زان تا پخپلا لہو ویل دا بے وکوفو خلکو کار دے بے وکوفا نو بیاتا ما تا داو آیا چی دا ساری پزرگ زنیم نو حقا دا کاشب نولی زان خلاسی ہاں نتل آؤ سم پدی خوش پہمے کے پروتے ہیں کہ ساری ادا سکئی لیکن اس طرح پا رہے گئی تو بخلایا تو با ماما جی دا دماغ برا تھا نا خراب ہے اول دیرا تشنش نے باغو نہ خودل دا دنیا پیسے دیرا نہ پڑے او اس رات دا سے خبر کے چدا زڑ پہ رہتا غصے خبر بچے آغلا ساری ایک ویدن نو شوی نو ما ستا دا پارا کوشش کو زوزم ستا دا پارا لگیا ستانا روز تو نیم خو گرانا را تخکاری خو زمام یو فیصله دا کل چی ساری ما تا پخپل انکارو کو تو زبا دا آغی جون ندا سوزم لکا چی زد آغی پا جون کی اڈوم نا یہ لکه تو خو جن پرشتیا شوی خو دیتاو گورا ما اللہ بخیر کی ساری راجا کا روٹے اخرا کوئی کھوڑ لے دا تو خورا ماں کھوڑ لے دا تمرا مال گمی پکی رہتا چا بولی دا چپ مارے کی بات کرخی رات کی کرخی Thank you.
ولا مال گلا کو تپک زہر واچے کرا نزبے بیام پمینا خور مسلمان ہاں ہیلو نو مسلمان دا جوڑا کو ماں بیگا بدلا کرے دا خا زبست بن کا او جد ارزم خا انا کدے بری نہ آرڈر دے وے کور تراشا دا کپڑے بدلے کا نو کستا چھ خو خے استاد کو اجازت زم کورتا او دا کپڑے بدلوم یار لاش یار زبست تاسو کی نہیں ما خام کپڑے کو مینا دا قدرتی لگی صحیح دا زوس ورزم زما سکار دے او خیال کوا دے کمی دا گوری لارا نشی خواہ آو کر ورزی داور بند کزان پسی خیر کا کمرہ کی دبیجلی ایک تار کٹ شوی پورا شاٹے رکھا خدا جی تا کمرے تارے تارے زور زمان شروع شانٹے پراؤڑم شروع ٹھنکا بند کم ساری چی دے دا کمی خٹے جوڑ دے سمرہ چی زدہ دا جوندہ غستو کوشش کم دوی دومره زما د ژوند د بچ کېدو کوشش کوي
یلا کا خبره تا تما ویلو در سلو پیری به درته ویلو چې دی پسې بدرې مزوران را ولا ولا غو په چې دا روغور دی پدې زال پوخ کور جوړو ما خو ته غول مانګي خبر در باندې سر نه کوي اغه پسې زتلې ما خو اغه ما ته ویل یو هفته صبر راتاو کا هم به بیا در شو اګه چارن ها خورزی ها ها تاسو به ماما جی سوکو او سچا لوشو ام ستا پکار کی اختیم کنا ساریا وا ما کاشپ تلٹی خیو بچ شوتی لٹو سنگ لٹو بابو ماما پتا نه لگی چه ولی دا هر سمات یو غلط کار او یو وزاخ کاری یه لگ خبره دا تو بای لگی های دا خدای ظالمه تو خدا کاشب دا بینو تکی بی بابو ماما کاشب چه پا دوم نغریبه که دا ساره هر کس مشرط پوره کهی دا دین تا تا سمحسوسی گی نا دا دین دا پتا لگی چه دا ساره دوم را نفرت نده سمره چه دا کاشب ورسره محبت ده او گت همیشه دا محبت کیگی ارشاد دا په هوا کې چې د مشکو بوی هغه په بام باندې وربل جوړوي مخکې پسې ځه د سترګو بار تیره کوي پرنجو بیا د چا کتل ته سچن جوړوي بیا یې ورونه د کمسې وسپارتل زما مرۍ لا پکې ون جوړوي ستا د بڼو سورو بیا په وګړه د زړه د خاره مې اقتل جوړوي او زړګیا دا هم غنیمت وګڼه نامه مې وسوم په منګل جوړوي جانان ستا تصویرې مخې ته وي سیګر چې کله هم غزل جوړوي چرت د یار بخملی غیبا چرت ستا سری گریوان زما زیگر تا کبھی د لیوان تو خبری واقعی سر یہ چې د مخبر ټول خبرې د لیوانو دی اغه زکا چې د عقلو د عشق خپلو کې ازلی دشمنی ده زما دالک بابا ترکه مې د حالاتو په ترخو داسې
کونین کونین وی زخو پخ پلا کونو نوی شم نو بیا زمان آسو تا حزگی ولی رازی ولی رازی ما خوبی چی ده ساری سکر بی نبا یورو کس پرلی باراج شی او سبا تا وجود تاو چی ساگی با گل کی خدا غی دبین قد صالح خو سما دسر چڑلے چڑلے و چکڑے زخستا خوالبت کی تحاس تیتی نو سکو دیو چلے نبالدار میں پروا نو خو تا تا خو زبانا قتل کلا ہوئے زخو بے ضرر خو بے سبیر خلو ستا کم اس طرح چی ما اینے گڑنے وی آغا خدا سش دے گٹے ہو خطے جس پا دس رو پارو سے تڑے وڑے گا دڑے وڑے گا ایسا جی ایسا جی نو تم رہو ملے دا برگور پا میں اقبل کے دستیالے کڑو چی ما چی ما چرتا پاس کا غڑے ستا دوا پاس ذکر ہو کڑے گیا یار اوے گزستا ذکر چاہتا کب کنا تو ستا خپلے دابا زبا تو شور تو سل گیش اوے تو دمان پتی با دی نبرت کے کنا جسے پیتا جی میں پتی دا دکھر کے کنا جسے غریب جسے غریب او غریب زنے غریب اتے پیتالی بزنے تاری بندے تو چکا بٹی والا ٹھیک ہے نا اغستا باپل کور کے والا دا خستا دا زرت یارے ستا دا خزت او دا مادریت پا لکو پٹی دی لکو پٹی دی پٹی دی پٹی دی پٹی دی اوے ستاستر کے با الہو گڑھے کی کنا داڈی با بڑا چی خود داڈی با زکم ری چی نور زا دا حالات دا حالات دا ظل پش با بلا سو کے بلا نشا اوڑے بلا نشا اوڑے بلا نشا اوڑے ساری
ماتا تا یو خبر کولا خو نوای کنا دا خو هو تلری کا او ساده خبر او کا کارا خبر چې کاشف ستانه دی خو نو بیا ته دا هر څه د چا د پاره کې خبره ستا مطلب سری ستا دا خیال دی چې زما چرته بل سوک او ساری زما پوره یقین دی چې دا هر څه ته زما د پاره کې وای کنا په شهه ټول علم مین دی بخ دا هو دی چې شهه بچا مینا زبوه نشم ساریا کاشف کو هر څه د تار تار صادر پشان دی خو زما خپل سر په پټ دی اور یہ حملہ دمرا ارزان نہ دی جو حلق تے خرولا کتے جوڑ کی ما ہم ستانا داورے دل غختل دا حقیقت دے چھ ستا سر مینہ کوم ہو خو زما مینم دا کچا کان پیداوار دے او کاشف مال غلر ادا خو تخپل نظر دا جوہری کا یرکا دا تپ دې څوار مخ چر تر وانی باو ماما د دې کلی د بي زاګان نه ډېر لری سم او که جون وی نو ملاقاتونه وکيږي باو ماما دومره زړه پسې مخورا ته سحر مر اور دی ما هم دې بیا خوا کی نه خو زینا دا دل داسړې پریشان دی پریگ داو بابو ماما خدا را تو وایا چه غمور می سشوا اغا دا سر ران اللہ اے خورزی تا تا خود دا مور دادا تونو پتا دا لگا گونت تبا دسل آلا چه غم خاده و دا وریادی شوی دی گاونیان گاونر گلی دا را بشی آو آو ماما جی ما تا می دا مور پتا دا خماوی چه ما سر لگ مارکیٹ تا ورشی چه لگ شاپنگ بکو دا سکر دیگا نا خورزی تا تا خبر دا چې د لاکډاون په وجه دا وخت مرکزونه بند دي او زه ستړی یم سهار به دې بوزم ها ورسره
شیب زماده پارا بزان سختی تیری ساریا تو سمرا ظالمیں سمرا جابیرے چتاد کاشیب حیثیت پہ نہیں دکلتے لے خوب فرمائشو نے بھی دکلی اے خدایا دو بشم خپیم خوب دا او دے پہ نہ پوئے گی کاشیبا ادا خدای ظالمه د خپین دي سونه نه روانه ده دل اوس په ټای مټي وک کنه ایرورا غریب د مټی نه خاور نه جوړ دی دیز بالا نه وای اسم دکی گیا دلکه کا بازار کوی نن د پولادو دا زړه موم شوی څنګه دی ساریا تا ته جاړه ودی یار موبائل یاد کر موبائل
ساری ستا سکونا میں پا گل پاؤن مانے لی دی ماں پویا کا کادا چی دا گل پاشی دا کم خبری ولی کاش پا ولی کسلی ونیم ستم را پریوتیم تارا تدشوندو پسر ولی نوی چی تا پا غلط دی ولی کاش پا ولی ساری تا چی کل دا گٹ خوی نا شورو کرو نو ما تا زکا زان گٹا نکو چی پا دوانو گٹ کبا یو یو دیتا نو ما تا زان دا باران ساس کے کرو ما وی چی چرتا خوبا دا ساس کے پا دے گٹا کلا روبا سی کر تا زمان دا پارا دوم را سختی بخبل زان تیری کڑی تی زمان دا پرمایشنو پورا کول دا پارا دش پا رس بزان یو کڑی دا ولی کاش پا دا ولی دا ولی زخستا دا خبو دا خورو قابلم نیم ساری زخو دا خار دا پخوا با دو پا میس کیا دا کچا کوری کو دا باران خواہش کو نو باہر مانون میرا پیوسی ما تا خودی ویلی شو کنا پا ما خودی دخبر حق دعوی کولی شو کنا کولی شو کنا ساری زما دار بانونو لوٹ بار زما دا خبلا کور نو ما دعوی پچا کر پچا کمی پیغلی چی زما پشان دا حالات اخکار دی نو زما حالات داوی دا پار یو سبق دی سچ پکا میں ڈیوی پسی کر سیتم نو آگا ڈیوی سے ماں پک کور کیوا ہو مانے لیتا مانے لیتا ہو یو تجربہ میں اوشوا چی دا انسان سہری اسن تمہ گورا چی سم رخ کلی دی دی دے گورا چی اگر باتن پا کردار اخلاق سم رخ کلی دی ساری پتہ نہ لگی چولی ما تن دا پل پل جو ساس دا کے بڑی بچا تکاری چے خلے کی تپرے ہو تے کوٹے دے روپا چے سو کوئی چے مل دے سو کوئی چے دے دے خودے مکا کا اللہ مکا کا کاشی بدا سے خبری مکوا ستادا خبری با مانی بنے کی تاتا پتا دا مان مستادا خوخی سس پخ کردی دی ما پلو پخ کردی دی ستادی خوخی کنا کاشی با کاشی با کاشی با ولی ولی کاشی با ساری زمان جڑا خوب دغمون و مختو شاید چی شاید چی نا ساپا خوشاری تی زم کاشف پزپ خپل راولم ترشتہ ہے بابا تہ
ضرور خوب راته نه وې کوشش نه هم بچي زو زم کاشف ځان سره راوړم بابا نو کاشف په لور ډیر کې زما کاشف نه په لور پخو جې ما دې ځان سره واخلو یا نو زم ځان سره وې.